السلام علیکم دوستانو، زه مختار ونیر. نن کې دنه تاسو سره زه په پیمنٹ گیٹ وے باندې کې دنه خبرې کوم. د ډیرو مرګرو په فرمایش باندې د ډیرو وخت نه چې دنه د ویډیو چې دنه انتظار و د ډیرو کسانو، چونکه ماته چې دنه ټایم نه ملاوي دو د ډیرو کسانو فرمایش و، نو ځکه زه تاسو ته چې نن دا ویډیو جوړم. او ډیرو کسانو ته داسې پرابلم وي چې هغوی مطلب خپل ځان ته چې دنه ویب سایټ تیار کړي، خو په پاکستان کې چې دی نو د پیمنٹ گیٹ وے چې کوم دی نو ډېره غټه مسله وي ورته. نو زما دا ویب سایټ دی، په دې باندې دا پیمنٹ گیٹ وے چې دی نو لګېدلی دی، تاسو کتیم شي اختر ډیجیټل کریئټر ډاټ کام، ډسکرپشن کې به دې لینک وي، هلته نه تاسو چیک کولی شي. دې باندې دا پیمنٹ گیٹ وے شته دی، په دې کې چې دی نو تاسو ایزی پیسا په ترو پیمنٹ تاسو ته کسان کولی شي، د یو پیسا په ترو کولی شي، جیس کیش په ترو کولی شي، پیپاک چې کوم کارډ دی په ترو کولی شي، اینی کریډیټ کارډ ډیبیټ کارډ چې په ترو کولی شي تاسو سره، او د حتی چې د بینک په ترو باندې کولی شي، او نور ټول چې څومره آپشن دي هغه ټول په دې دغه کې چې دی نو دې پیمنٹ گیٹ وے کې اویلیبل دي، د کومې چې پے پاس نوم دی. ٹھیک شو، بل د دې چې کوم کمیشن دی 3% د دې کمیشن دی. ٹھیک شو، تاسو ته چې کوم پیمنٹ کیږي نو دا هغه 3% د دې ستاسو نه کمیشن اخلي. نو هغه کمیشن که چېرې تاسو د کلاینټ نه چارج کوئ، به تور ټیکس نه تاسو هم چارج کولی شئ، کو نه چارج کوئ نو ډیپینډ په تاسو باندې کوي. ٹھیک شو، نو د ټولو نه اول چې دی نو تاسو به راشئ، دا لینک په تاسو سره ډسکرپشن کې درکم. کله چې تاسو د دې ویب سایټ ته لاړ شئ نو هلته کې تاسو ته هیڅ قسم د دې د سائن اپ آپشن چې دی نو دی تاسو ته نظر کوي. دی اول تاسو وایي چې موږ سره کانټیکټ کوئ، دا یې نه وروسته دی دا لینک ورکوئ، چونکه دا لینک چې دینه زه تاسو ته ډایرکټ درکوم، ځکه چې دا لینک ماته ملاو شوی دی، ما ځان سره سیف کړو. ٹھیک شو، نو دې لینک باندې چې کله تاسو کلیک کړئ نو تاسو به راشئ دلته کې، دا سائن ان دی، او تاسو به راشئ اول سائن اپ ته. په دې سائن اپ باندې به چې دینه تاسو کلیک کړئ. ٹھیک شو، دلته کې به تاسو اکاؤنٹ ټایپ چې کوم دینه سلیکټ کړئ، تاسو اکاؤنٹ کم یو دین تاسو به مرچنٹ سلیکټ کړئ. ٹھیک شو، دین وروسته کمرشل نیم چې کوم دی د بزنس چې تاسو نوم دی به سلیکټ کړئ، خپل سیټي به سلیکټ کړئ، ایمیل ورکړئ، موبایل نمبر ورکړئ، او پاسورډ به چې دی نو دوه ځله ټایپ کړئ. بیا به رجسٹر باندې تاسو کلیک کړئ، بیا به تاسو سره دوه ځله پاسورډ راشي، کوډ به وي. ٹھیک شو، څلور انسې کوډ به یو په موبایل نمبر باندې راشي، بل په ایمیل باندې، نو دواړه به چې دی نو خپلو خپلو خانو کې به کوډ تاسو واچوئ، تاسو به رجسٹر کړئ. ٹھیک شو، دی نه بعد به تاسو راشي په لاګ ان باندې به چې دی نو تاسو کلیک کړئ، او د لاګ ان نه بعد به چې دی تاسو راشي، چونکه ما سره دا خپل اکاؤنٹ لاګ ان دی آلریډي، نه دلته زه ځکه اکاؤنٹ سره لاګ ان کې به تاسو خپل ایمیل او پاسورډ ورکړئ، تاسو به لاګ ان شئ. ٹھیک شو، په ډیش بورډ کې به دلته تاسو سره مزید آپشن راځي، هغه آپشن ما د مخکې نه سٹور کړی دی، په دې وجه چې ما ته پته وه کله زه لایو شم هغه آپشن به زما د اکاؤنٹ نه ختم شي، نو زما اکاؤنٹ چې دی اوس لایو شوی دی. دې وجه ما په یو ورډ فایل کې ټوله ډیټا سیو کړی دی چې تاسو زه پراپر پوهه کړم چې زما نه پکې سم مسنګ ونشي. ٹھیک شو، نو دا لینک تاسو زړه ډسکرپشن کې درکم، دی په تو تاسو لاګ ان کې دیشي. د دې پیمنٹ گیټ وے چې کومه پالیسی ده، نو د ټولو نه اول چې تاسو په ویب سایټ باندې چې کوم دی نو ٹھیک شو، دې ته ضرورت نشته موبایل نمبر ته. ٹھیک شو، چې تاسو په ویب سایټ باندې ریفنڈ پالیسی د دې او پیج چې کوم دی موجود دی، په کې ریفنڈ پالیسی لیکلی وي، پرایویسی پالیسی چې په کې موجود دی، او پیج یې په کې لیکلی وي، او ټرم اینڈ کنډیشن یو پیج چې دی نو تاسو جوړ کړی وي چې په هغه کې لیکلی وي. ٹھیک شو، نن سبا چې نه اے آی ټیکنالوژي راوتره، که چېرې تاسو چې دی نو نشي دا کو نن اے آی ټیکنالوژي یو دومره زبردست چیز راوتره چې بالکل دنیا مکمل چې دی نو چینج کړي. ٹھیک شو، او د هغې په ترو تاسو مزید مختلف قسم ارننګ هم چې د نه پاغي باندې تاسو کول شئ. نو نیکس د دینه بعد زما بل ویډیو را روانه ده، او کې دې چې کوم دی ویډیو پسې چې د نه زو سم دس یو غنټه دو غنټې بعد چې د نه زو اخ ویډیو اپلوډ کوم، اغه نه چې تاسو ډیر زیات پیدا غستې شئ، دا مختلف قسم کنټینټ پم تاسو ځان ته جوړول شئ، او اغه نه چې تاسو پیسې هم ډیر زیات ګټل شئ، اغه ویډیو بل لازمي وره. ټیک شو، بل چې تاسو سره د کانټیکټ فارم چې کوم دی پیج تاسو سره موجود وي. ٹھیک شو، کانټیکټ کې چې دن ستاسو پراپر د بزنس کوم ایڈریس هغه ایڈریس او ستاسو خپل نوم چې پاغې کې چې دنه موجود وي. ٹھیک شو، نو دا د دې ریکوایرمنټ تر څو چې دا ریکوایرمنټ تاسو سره پوره نه وي نو تاسو دې نه اپروو کوي. ٹھیک شو، بعد دینه چې کوم دینو تاسو ته بچ دینو کله چې فارم راشي مین ډیش بورډ، نو پای کې و د ټولو نړو می تاسو وایي چې
سلیکٹ دو آپشن به چې تاسو بلینګ اینڈ انوایس غواړی که نه پیمنٹ گیٹ وے غواړی. نو زه خو ریفر کوم تاسو داسې چې مطلب که ستاسو داسې کلاینټ وي چې هغه مطلب د ویب سایټ نه بهر هم ستاسو داسې کلاینټ وي چې تاسو ته مطلب پیمنٹ رالیږي، یا ستاسو داسې بزنس دی چې مطلب بهر پکې تاسو سروسز ورکوئ، او هغه سروسز داسې دي چې مطلب د یو فکس پرایس نشته، هغه تاسو چونکه په ویب سایټ کې په پروډکټس کې نشي اچولې. لکه زه خپل مثال درکم چې زه ویب سایټ جوړوم، ٹھیک شو، ویب سایټ اوس یو پراپر پرایس نه دی، هغه مطلب ډیپینډ کوي د کلاینټ په ریکوایرمنٹ باندې، نو مختلف د هغې چې دینو پرایسز کېدای شي، ٹھیک شو. اوس زما چې دینه د بهر ملک یو کلاینټ دی، ٹھیک شو، او د هغې نه چې دینه زه پیمنټ ډایرکټ چې دینه نشم وسولولی، ماته مسئله ده. نو د هغې دپاره مونږ ته دوی دا آپشن هم راکوي، انوایس اینڈ بلنګ، ٹھیک شو. د دې دې سسټم ته زه لاړ شم، هلته زه انوایس جوړ کړم، انوایس لینک زه هغه ته ولېږم، په هغې کلیک کړل، دا خپل کریډیټ کارډ یا بینک ډیټیل واچوي، هغه پیمنټ چې ډایرکټ زما اکاونټ ته راشي، ٹھیک شو. نو تاسو به دواړه سلیکټ کړئ، دواړه به ستاسو په کار راځي، ٹھیک شو. ډیپینډ کوي ستاسو بزنس باندې، اوس ستاسو چویس تاسو کوم سلیکټ کوئ، ٹھیک شو. د دې نه وروسته به تاسو راشي لیګل نیم، نو په لیګل نیم کې به تاسو خیال کوئ چې خپل نوم به نه لیکئ، ٹھیک شو. ستاسو بزنس چې کوم نیم نه خپل نوم به لیکئ، بیا بزنس ټایپ تاسو سره خپل بزنس ټایپ پسې لیکئ. د دې نه وروسته لاندې به مختلف داسې ډیټیل وي تاسو ته په دې ځای کې چې دینه داسې یو دا وی ټیپ بي داسې مختلف ټیپونه دي ټول یو کس، ٹھیک شو. نو لومبنه چې موږ سره کوم ټیپ دی هغه بزنس ډیټیل دی، دوی موږ سره ډاکومنټیشن دی، دریم بینک ډیټیل ټیپ دی، څلورم یو ایټی ساین دی، ٹھیک شو. نو دا غینا اولنې ټیپ چې کوم دی بزنس ډیټیلز، ٹھیک شو. دې ته چې کله موږ راشو نو په دې کې به تاسو اول بزنس کیټګری به سلیکټ کړئ تاسو، ٹھیک شو. کچارې تاسو داسې کیټګری دی چې هغه په دې بزنس کیټګریز کې دننه نشته، نو پای خانه کې به تاسو خپل چې دی نو ټایپ کې خپل کیټګری به ولیکئ. کچارې دې کې چې کله ولیکئ لاندې ورته راشي سلیکټ نه سلیکټ باندې تاسو کلیک کړئ، ستاسو کیټګری به هلته کې سیو شي، ٹھیک شو. ایوریج اینوئل سیلس چې کوم دی ستاسو څومره دی، منتھلی سیلس ستاسو څومره دی، پر ترانزیکشن چې دی نو ستاسو څومره دی، نو دا به تاسو هلته کې ولیکئ، ٹھیک شو. په دې کې تاسو نه پوهیږئ مطلب سالانه چې دینه سیل به ستاسو څومره کېږي، ماهانه سیل به اندازتن ستاسو څومره کېږي، پر ترانزیکشن لږ مطلب ستاسو داسې ایوریج پروډکټس کم کم دي، لکه زما پروډکټس دي داسې ډېر پکې داسې دي چې هغه هزار هزار روپو والی یو یو ترانزیکشن دی، نو ستاسو کم کم پروډکټس داسې دي مطلب د هغې یو پروډکټ پرایس څه دی نه به تاسو هلته کې ولیکئ. لاندې بیا بل کې ولیکئ بزنس ایډریس، بزنس ایډریس ډاکومنټ، ٹھیک شو. د داسې یو ډاکومنټ تاسو اپلوډ کړئ چې پای کې تاسو بزنس ویریفای کوي، که چېرې بل وي تاسو سره، یوټیلیټي بل وي، بجلی بل وي، ټیک شو، ټلیفون بل وي، این ټی این ډاکومنټ وي تاسو سره، یا که چېرې داسې زونه تاسو سره نه وي نو تاسو په خپله چې کوم دی نه یو لیټر هیډ د خپل بزنس جوړ کړئ چې پای کې نمبر، ایمیل ایډریس او ویب سایټ وغیرہ، یا دا ټول ایډریس چې کوم دی لوکیشن چې کوم دی ټول پکې اویلیبل نه به تاسو دلته کې اپلوډ کړئ. بیا به لاندې سیو بٹن یې سیو باندې به تاسو کلیک کړئ، بیا به دای نه بعد په نیکسٹ باندې به کلیک کړئ، ستاسو دا ډیټیل به سیو شي، تاسو به د نیکسٹ پیج ته لاړ شي. هلته کې این ټی این آپشنل دی، که چېرې ستاسو نوی نو ضرورت نشته، که وي نو تاسو به ولیکئ، ٹھیک شو. نیشنل ټیکس نمبر، ٹھیک شو، سی این ای سی، پرنٹ اینڈ بیک شناختی کارڈ، پرنٹ او بیک سیٹ به تاسو هلته کې اپلوډ کړئ. سکین چې تاسو سره بالکل اوریجنل ریزلټ کې پروت وي، ٹھیک شو. سی این آئی سی نمبر به تاسو لاندې ولیکئ، خپل د ویب سایټ لینک به تاسو دا کې، واتس اپ نمبر چې تاسو کوم دی به تاسو ولیکئ. بیا داسې دوه کسان که چېرې تاسو سره په دې بزنس کې شراکت دار وي، ٹھیک شو، یا په دې بزنس کې تاسو سره کار کوي، نو د هغې دواړو کسانو نمبر، د هغې ډیټیل، ایمیل ایډریس، او د هغې شناختی کارډ، پرنټ اینډ بیک شناختی کارډ نمبر څنګه چې ستاسو په دې طریقه دا خپلې داسې ډیټیل به دی اپلوډ کړي. نو دا آپشن لیکه چېرې نه وي نو بلینک پہ تاسو پرېږدئ، ٹھیک شو. بزنس اونر، بزنس مالک چې کوم دی تاسو خپل مالک یې، خپل نوم به تاسو ولیکئ، بیا به تاسو سیو بٹن باندې کلیک کړئ، او نیکسٹ پکې تاسو بینک ډیټیل ټیپ ته به لاړ شئ، هلته به د بینک نمبر ولیکئ. په دې کې د ټولو نه بیسټ طریقه چې کوم دی د پاکستان والو لپاره، داسې کسان که چېرې د چا بینک اکاونټ نه وي، ٹھیک شو، نو هغه خپل ایزی پیس اکاونټ کې چې کوم دی نو اخیستی شي. ایزی پیس اکاونټ لیمټ چې کوم دی نارمل 2 لاکھ دی، خو تاسو به چې کوم دی نو آسان ډیجیټل اکاؤنٹ ته کنورٹ کړئ. خپل ایزی پیس ایپ ته چې کله تاسو لاړ شئ، پکې دن اپګریډ آپشن شته، کله چې تاسو خپل اکاؤنٹ اپګریډ کړئ، نو په اپګریډ کې دن نه چې دینو خپل ایزی پیس اکاؤنٹ به تاسو اپګریډ کړئ، دی منت لیمټ په 10 لاکھ شي. نو ټوله نو غوره بهترین دغه په دې کې دار پاکستان والو لپاره چې پای کې تاسو ایزی پیس اکاؤنٹ چې کوم دی خپل سیو کول شي، ډایرکټ تاسو پیمنٹ پای کې وصولیږي. نو بینک نه کې به تاسو ټیلینار مایکرو فایننس بینک په سیلک کې، یا که چېرې تاسو بلوینا په سیلک کې،
بل بینک ایبان نمبر چې کومي په ایزی پیسا ایپ کې دن نوی تاسو چې کله مای پرسنل انفارمیشن ته لړشه ایپ کې دن نه نو په کې دن نه ایبان نمبر وی تاسو لیکه یا که چره چای اکاؤنٹ وی نه چیک بک ته پاس ایبان نمبر لیکلی و تاسو لیکه بینک اکاؤنٹ ټایټل اکاؤنٹ د چا په نوم نه تاسو لیکه لاندې به سیو باندې کلیک کې نیکس باندې به کلیک کې تاسو نو دې ټیپ ته تاسو راځي یو ایټی ساين آف ټیک شو الته کې تاسو د ډومین نیم یا سایټ یو آر ال تاسو ری ویب سایټ کې سنوم نه یا دغه چې کوم لینک ته تاسو الته کې پیسټ کې ټیک شو انوایس نمبر که چېرې تاسو په دې کې دننه سه بلینګ وغیرہ وی لکه وو کامرس کې چې کوم دی بلینګ سیستم بازي بازي کسانو انیبل کړی وي کنه دغه انوایس نمبر واچي کې ضرورت نشته دا آپشنل دی ټیک شو فاینلی پریس بٹن ان ڈیش بورڈ گولر ٹک شو کله چې تاسو دا انفارمیشن سبمیٹ کړئ نو دینه بعد بلاندې فینش بٹن به غو فینش چې کله تاسو او هه نو ٹک شو تاسو دا فارم به سبمیٹ شي کله چې تاسو دا فارم سبمیٹ شي دینه وروسته به تاسو ته یو ایمیل راشي په ایمیل کې به تاسو لیکلی وي ویډن د دوه ورځو نه درې ورځو پورې ٹک شو چې تاسو مطلب اکاؤنٹ چې کوم دی کچارې تاسو اکاؤنٹ کې سم مسئله وا نو به تاسو وي چې تاسو په اکاؤنٹ کې دا مسئله ده ٹک شو او کچارې نه وي نو ستاسو اکاؤنٹ چې کله لای وشي ستاسو ډیټیل برای شي تاسو ته بوځي خپل ډیش بورډ ته لاړ شي او هلته کې یو بټن د ګولای وو ٹھیک شو لکه څنګه ګوره زما دا اکاؤنٹ دی دا ګولای وو کنه نه دې ځای کې دلته کې دا مخ کې دې ځای کې داسې یو گرین غوندې بټن یې ګولای باندې چې کله تاسو کلک کړئ تاسو ته برای شي یور اکاؤنٹ از ناو ان لایو موډ چې څنګه تاسو لایو موډ ته لاړ شي ډایرکټ په تاسو یو بل ایمیل راشي په هغه ایمیل کې به تاسو مرچنټ آی ډی سیکیورټی کوډ وغیرہ دا ټول سیزن به تاسو په هغه کې راشي بعد دینه به تاسو چې دینه سو کې تاسو به راشي خپل عمدی اکاؤنٹ ته دې ته به تاسو لاگ ان شي او دا نه بعد به تاسو راشي د شاپنګ کارت پلګ انز ٹھیک شو په دې باندې به تاسو کلک کې شاپنګ کارت پلګ ان ته چې کله تاسو راشي نه دا لایو پروډکشن چې کوم دی دا اوس لوډ کیږي دی لایو پروډکشن باندې به تاسو کلک کې ٹھیک شو نو اوس دوه قسمه ویب سایټ دي ٹھیک شو یو داسې چې مطلب آن لائن پروڈکٹ سیل کی ندی پی کہ وو کامرس انسٹال ہوئی باقی داسې پروڈکٹ کوئی چاہیے مطلب سروسز ورک ہوئی یا چھ دینو ٹورزم کمپنیز وغیرہ بس والے نہ پائی پی کہ دن وو کامرس پلگ ان نہیں ٹھیک شو نہ چکل وو کامرس پلگ ان تاسو سره نه وو تاسو پیمنٹ گیٹ وے اس لیول غواړي نو تاسو بعد هغه د پاره چ دینو دا دے پے پاسٹ ورڈ پریس لے پلگ ان تاسو بعد پلگ ان انسٹال کے ڈاؤن لوڈ بکے او دل دبای چ دینو تاسو انسٹال کے ٹھیک شو کچرے تاسو سره دا وو کامرس سے پروڈکٹ اور تاسو سیل کوي ٹھیک شو نه دای د پاره طریقې کار دا دے ٹھیک شو په دې پاره دا دو پلګ ان لایو پلګ ان وو کامرس 3 دی او وو کامرس 2 نو تاسو به د خپل وو کامرس ورژن ګوره چې ورژن 2 دی کتری دی ورژن به تاسو څنګه پته لګي دای د پاره تاسو راشه دل د پلګ ان ستا دی پلګ ان باندې زره کلیک کوم اوپن نیو لینک ٹھیک شو نو دل د وو کامرس پلګ ان ترازم ٹھیک شو وو کامرس پلگ ان دی دلته کی ما سره لیکلی دی ورژن 7.2.2 ٹھیک شو دلته به لیکلی 0.3.3 به لیکل کې چیرې 3 ورژن کې 2 ورژن دا به 2 2 به لیکل ٹھیک شو نو تاسو بچی دی نه دا 2 ورژن یو کې 3 وی تاسو خپل ورژن مناسب سره دا ډاون لوډ کې دینه بعد به تاسو راشه او دلته پلگ ان دا پلگ ان کې نیو ته اپلوډ پلگ ان دلته به پلگ ان اپلوډ کې انسٹال به کې کله چې تاسو پلگ ان انسٹال کې دا غینه رسته به تاسو راشه دلته کې وو کامرس تا وو کامرس باندې چې کله تاسو کلیک کې وو کامرس کې دنه سیټینګ تا او سیټینګ چې کله تاسو کلیک کې نو بیا راشي تاسو پیمنٹ تا پیمنٹ کې دنه تاسو دا پی پاس راغلی وي نور چې سمرا اپشن دا تاسو آف کې ٹھیک شو او دا پی پاس په تاسو آن کې چې کله آن کې مینیج باندې تاسو کلیک کې نو مینیج کې تاسو سره دا سیټینګ راشي ٹھیک شو دا انیبل دا چې دنه پی پاس پیمنٹ گیٹ وے دا تاسو انیبل کې مرچنٹ آئی ڈی تاسو سره په ایمیل کې راغلی ٹھیک شو مرچنٹ آئی ڈی بچ دینا تاسو دلتا نا رواخ لیبل چ دینا دلتا کی سیکیورٹی کی چ کم دے مرچنٹ سیکیورٹی کی تاسو بدل خپل اولی کے او مرچنٹ نیم کو تاسو خپل نوم اولی کی یا بزنس نوم اولی کی خو غورا دار چ تاسو خپل نوم اولی کی ٹھیک شو او فائنلی سیو چینجز باندې بچ دینا تاسو کلک کے نو تاسو دا اکاؤنٹ بچ کم دینو بالکل سیٹ شی نو وز دا ترازم تاسو تاسو پیمنٹ گیٹ وے چ کوم چ دابا سنگ خکار ٹھیک شو نو زما دا مین ویب سایټ دی اختر ډیجیټل کریټر ډاٹ کام ٹھیک شو دا ویب سایټ د سره چکم دینو فالو کې په دې بلاګ کې چر راشم بلاګ کې مختلف آرټیکل وغیرہ هم چې دین زلي کې مختلف نیو نیو کورسز وغیرہ بار ٹھیک شو تا دل تک تلې شي او بعد دین چې دین دل تک زر اعظم چې دینو پروډکټس یا ډاون لوډز دا ډاون لوډز زر عالم ډاون لوډز کې دن ما سره پریمیم تینز پلګ انز وغیرہ هم چې کم دی راځي کم چې خو
های لیول ګرامي خو زه په هزار هزار روپۍ باندې چې نه پلګنز وغیرہ ورکوم تیم زه تاسو دلته نه ځان لپاره ډاونلوډ کولی شي. ٹھیک شو، پی سی سافټویر اینڈ فایل په دې ما سره فری پیل دم شته پیډم شته دامیا سره ما سره فری ورډ فور سیم دی پریمیم ډیزاینز دی ما سره. ٹھیک شو، اوس زر عالم پریمیم ډیزاینز ته. ٹھیک شو، او په دې کې فار ایگزامپل اوس دا ما سره دی بای پریمیم ډیزاین فوټوشاپ فارمیټ. ٹھیک شو، دلته کې چې نه زه په دې باندې کلک کوم بای نو باندې. ٹھیک شو، بای نو باندې زما کارت ایډ شو، دلته کې پروسیډ ټو چیک اوټ. ٹھیک شو، هزار روپۍ دي، پروسیډ ټو چیک اوټ ته زرالمه. پروسیډ چیک اوټ نمبر چې دینه تاسو به کلاینټ ته یو فارم بچې دینو مخې ته شي فارم کې، چونکې زما خپل ډیټیل دی ځکه ما هایډ کړو، بره نیم او ایمیل اډرس موبایل نمبر او دا خپل نوم هغه بور کې فاینلی آی هیو ریډ اینڈ ایگری په دې باندې بچې دینو کلیک کی. دا ویډیو واس کې دي چې تاسو سره سلوک لو شي وي بس پاکستان دینو بجلی لاړله اډاپټر چې کوم د مایک اډاپټر نو اف اوس ما ډایرکټ خو دې بغیر اډاپټر اواز کې دین لکس لو وي. ٹھیک شو، کله چې دین تاسو دا اوکے آی هیو ریډ اینڈ ایگری دی باندې بچی دین کلیک کی او پلیس آرڈر باندې بچی کوم دین کلیک کی. ٹھیک شو، پلیس آرڈر تراغ نو استا سو کتے شي بینک په دروم چې دین تاسو یو کس پیمنٹ کولی شي خپل بینک کې سلی کې اکاؤنٹ نمبر او شناختی کارت نمبر او میک پیمنٹ ته. ٹھیک شو، او دین بعد چې کارت پیمنٹ او یونین پی په ترو ویزا ماستر کارت او پی پاک درې ټول کې کارتونو په ترو باندې موبایل ویلټ په ترو باندې موبایل ویلټ کې دنه چې کم دینو ایزی پیسا یو پیسا او زندگی اے په دې ترو دا ټول طریقې په دې کې شته او بالکل انتهایی تیز سیستم دی دینا نو د دې ټولو پترو باندې تاسو ته پیمنټ کولی شي. ٹھیک شو، اوس دغه پیمنټ طریقې کارو بل چې کوم دی نه مونږ راځو تاسو ته به یو بل ایمیل راشي په ایمیل کې به تاسو ته لینک والا چې کوم بلینګ سیستم تاسو ما خبره کړې وه هغې پترو به چې دینه تاسو ته دغه کړې وي دا لینک به تاسو ته در کړې وي پیمنټ ډاټ ایپس ډاټ نیټ وغیرہ دې ته زه راځم. ٹھیک شو، نو تاسو به دې لینک باندې چې کله کلک کړئ تاسو په ایمیل کې دا راغلی وي تاسو به راشي ساین اپ وت پے پاس. ٹھیک شو، نو دلته به تاسو خپله کیټیګری سلیکټ کړئ پے پاک روپیز به سلیکټ کړئ مرچنډ آی ډي چې کوم د ساسو سیکیورټی کې چې تاسو کوم ایمیل کې راغلی خپل ایمیل او دلته به نوی پاسورډ تاسو ورکړئ. ٹھیک شو، دلته به د پاسورډ تاسو خیال ساتئ چې آرټ ورډز نه سیوا دی پاسورډ نه اخلي او پاسورډ داسې وي چې پک اے بی سی ڈی وي ہنسی پکې وي او ہیش وغیرہ پکې وي چې دینو اے سٹار وغیرہ پکې هم شامل وي تاسو فائنلی سائن اپ شي سائن اپ نه بعد بیا تاسو به راشي لاگ ان شي اوس د لاگ ان درازم دن نډش بورډ چې کوم دی نو تاسو ته پایم. ٹھیک شو، بل کله چې تاسو د بلینګ سیستم ته لاگ ان کیږي. ٹھیک شو، نو د دې چې کوم ډیټیل وي تاسو ته ایمیل کې راغلی وي. ٹھیک شو، د دې چې کوم یوزر نیم غو یوزر نیم هم الته وي کوم چې مرچنټ آی ډی دا غو تاسو سره الته کې سر بنسی بنوي بلر ډیش او داسې اے ڈی وي نه بلر سره به تاسو کاپی کړئ پیس کې سر چې کوم پاسورډ وي پاسورډ ورکړئ تب تاسو لاگ ان شي نو بلر آی ڈی هغه باغ شان وي او یوزر نیم چې تاسو کوم دی هغه تاسو دلته کې چې کله تاسو باندې کلیک کړئ پروفایل ته راشي پروفایل کې دنه تاسو هغه ټول ډیټیل خپل چینج کولای شي. ٹھیک شو، چې کوم یوزر نیم وي تاسو خپل مرځه ولګوئ نه اکاؤنٹ کې چې دینه تاسو دنه چې دینه ټول انوینټری کته شي کسٹمر کې تاسو چې کوم کسٹمر تاسو چې په نوم بل جوړوئ ټول ناول به تاسو راشي کسٹمر به چې کوم دینه دلته کې اول جوړ. ٹھیک شو، او دین اورستو چې دین دا کسٹمر په نوم باندې تاسو انوایسز جوړول شي که تاسو مطلب سر ټیکسز او وغیرہ چې یا سوپر چارج تاسو اخلي نو هم تاسو دلته مخکې نه پیکس کې. ٹھیک شو، نو دې کې همدغه سیمپل طریقې کار دی نور په دې کې دومره نشته دلته نه چې کوم دینه تاسو کله انوایس جوړول ته په ایمیل او دغه بینک اکاؤنٹ نمبر او ایڈریس ټول ارس بولی کې نو چې کله تاسو پراپر سینڈ وکړئ نو اخته انوایس په دغه په ایمیل باندې سینڈ شي کله چلته کې هغه پروسیډ چې کوډ باندې کلیک کړئ خپل کارت نمبر یا بینک نمبر
یا ایزی پے سے اکاؤنٹ وغیرہ ہر سے چھوی نا بال دکی ٹائپ کی او بینگ چکم پیمنٹ کی وستہ سو اٹومیٹو کو دل دکی اکاؤنٹ تا راش ٹھیک چھا امید لرم چی دا ویڈیو وستہ سو خوشی ویڈیو سرا دوستان سرا شیئر کی خواد باد و خوشحال ہو سید